دا یو سوال کړی دی، دا هم ډېر اهم سوال دی، دواړه سوالونه یو بل ته نږدې دي. وي زما یو ملګری و، هغه ګاډی چلو او ښځه ورسره خوا کې ناسته، او اچانک یو ګاډی راغی د دوی هغه طرف پانی په کوم طرف کوم طرف ته چې د ده ښځه ناسته وه، د ده دا ښځه مړه شوه او د ده سپیډ ډېر نه و، او دا وی غلطي دا بل ګاډي وکم چې په دوی باندې راغی. نو اوس دا د دې دا خاون چې کوم دا ښځه مړه شوه، د خاون باندې کفاره شتي د قتل خطا، دا مسله زیر ته بالکل واضح کوم چې تاسو پرې ښه پوه شئ. دا هغه مسلې دي چې راپېښېږي په معاشره کې وخت په وخت. ډېر ورته موږ دا وایو، که چېرته ستا ملګري نه خطا نه شوي، یعنې غلطي د هغه نه وه، او په دې اکسیډنټ کې په دې حادثه کې د ده هېڅ دخل نشتی، نو په ده باندې به هېڅ هم نشتی، نه دیت نه کفاره. نو کفاره په چا شوه او دیت؟ دا په دې بل ډریور باندې چې دی وایي چې غلطي ټوله د هغه وه. او که چېرته دوی په غلطۍ کې شریکي، دا مسله یاده کړي، که چېرته دوی په غلطۍ کې شریکي، یعنی څه غلطي د ده ده او څه غلطي د هغه ده، او دوی د لاسه دا ښځه مړه شوه، نو بیا دیت به دوی مشترکه ورکوي، دیت به مشترک ورکوي په شریکه، او کفاره په هر یو باندې جدا ده، دوه دوه میاشتې روجې به نیسي. دا غلطي څه ده؟ یعنی د څه د غلطي یو سړی مانه ده تپوس کولی شي چې ته غلطي څه ته وایې؟ ته وایې چې د خاونې پکې غلطي نه وه، خطا نه وي، نو اله دا خطا څه ده؟ خطا دا ده، لکه مثال یو سړی دی، هغه لاپرواهي کړې ده او د ګاډي بریکونه خراب دي. یو سړی دی، د ګاډي بریکونه خراب دي، د لاپرواهي کړې ده، نه یې جوړی، او زه یې ګورو به ورسره بي، او د دې ګاډي کې اکسیډنټ وشو، د ده پکې لاشتي شتي پکې، دې هم ذمهوار دی. ښه، داسې هم کېدی شي، دا زه صرف تاسو له مثالونه درکوم، دا نه چې صرف غلطي دا ده، غلطۍ نور هم ډېرې دي. یو ډریور دی، خوب ولا ورغلی دی او په اوږد سفر روان دی، او څو څو پیری جټکه دله راغله، او دی بیا هم وایي نه زه ګاډی بوزم، او دی اکسیډنټ وکړو، د ده ښځه مړه شو، یاره ده بچي مړه شو، دی ذمهوار دی، د ده غلطي شتي؟ او ده د لاسه مړه دي، د ده د دې غلطۍ د لاسه هغه مړه شوي. اگر که دا قتل خطا دی، خو دی ذمهوار دی، په ده باندې دیت او په ده باندې کفاره دواړه دي. ښه، کله داسې کېږي غلطي چې د کوم چې ټرافیک قوانین دي د هغې خلاف ورزي وکړه، لکه یو کس په روډ باندې الټه روان دی، ګاډي په یو طرف روان دي، دی پکې د هغه طرف را روان دی، او اکسیډنټ وشو او یو کس پکې مړ شو، د ده د لاسه وشو که نه؟ د لاسه ده پکې دخل. غلطي تحديد بسنګ کې په دې کې بیا پوه خلکو ته واپس کېدل چې هغه په دې باندې پوهېږي، لکه د حکومت ادارې هغوی ته د دې خبرو پتی چې دلته غلطي د چا ده، او کومه غلطي څومره څومره غلطي په هر یو باندې ده، دې کې ته هغوی ته یعنی واپس کېدی شي. شیخ ابن عثیمین رحمه الله یو وړه غونته کې رساله لیکلې وه چې هغه جامع امام محمد بن سعود دغه یونیورسٹی والا یو وخت کې په یو جریده کې نشر کړی مو، هغه رساله چې ده وړه غونته کې رساله وه، او د هغې عنوان شیخ دیسې ورکړی و، احکام حوادث السیارات، د ګاډو د اکسیډنټ چې کېږي د دې مسایل. هغې کې هغې یو ناشنا طریقه کړې وه، وایي چې کله هم اکسیډنټ وشي، یو ډریور اکسیډنټ وکړو او د ده سره په ګاډي کې نور کسان ناست دي، نو دا به لازم په دې څلورو حالاتو کې یو کی خبره ټوله را ټوله کړې ده، په څلورو حالاتو کې. اولنی حال دا دی چې هغه به د دې ډریور زیاتی تعدی به شوي. زیاتی څنګه؟ هسې مثال لکه یو ځای کې سپیډ 100 دی، د 200 والی دی، او اکسیډنټ وشو، د ده نه پکې غلطي شوي ده که نه ده شوي؟ دی پکې سبب دی. ښه، یو ځای کې د بریک وو، د ډریور بریک وو،
او دومره په زور ابریکو چې هغه ته ضرورت نه دومره په زور ابریکو چې خوا کې هغه یو کس چې دغه د شیشې سره ولګېدو یا پکې ووتو یا سره یې سره ولګېدو مړ شو. څه وایې تاسو؟ غلطي دا دنه زیاتې شوې ده. وایي دویم حال دا دی چې د ده نه کمی وشي د ډریور نه. ښه، د ډریور نه کمی څنګه کېږي؟ وایي هغه څه پرېښوده چې ده لپاره لازم و، لکه دروازه یې نه ده بنده کړې، یعنی په کار دی چې ده دروازې بندې کړې، ځکه چې ماشومان هم پکې ناست دي. ښه، ده دروازه صحیح نه ده بنده کړې، اکسیډنټ وشو یا بریک ونیو دروازه کولا وشو، ماشومان هم ته بهر ته ولوېدو. څه مو خیال دی؟ غلطي وایه ده که غلطي داسې کړې چې کمی یې کړی دی. ښه، یا ده ته پته وه چې زما د ګاډي دا ټیرونه دا خراب دي او ویزه را به یې کاږو سزي پورې، دا بازي که نه دې ټیرونو نه داسې یو دغتې جوړ شوی اوار نه نه وي دا کار کوي، دا د ژوند سره مسخرې کول دي. ښه، دا ته ووایم وګوره، دا ژوند ډېر قیمتي دی، په دې ژوند باندې خرچم کوئ، په دې بدن پیسې لګوئ، دا د هر څه حقدار دی. او بیا به ګورو د دې اوسپنو سره او د دې پیسو سره او د دې ریالونو او ډالرو سره دا بیا هم راځي. دا ژوند ډېر قیمتي ژوند دی چې الله موږ له راکړی دی. یو سړی وایي نه هسې مسخرې کوي، نه نه دا بیا وکړو، دا خیر دی، دا کېږي او دا داسې کېږي او دا دغه کېږي. او ځکه زه یو نصیحت وکړم اکثر مسافر وروڼو ته، زمونږ دا خلک چې دا پښتانه چې مزدوري باندې ویني دوی یو حالي، او دا نور قومونه چې ویني دوی بل شان حالي. لکه دا نور قومونه چې ما څومره لیدلي دي، نو چې کار کوي هغوی د بدن ډېر خیال ساتي، هغوی ښه باقاعده سیفټي والا ټوپۍ، بوټان، لاسپیری، چشمی، کپړې که د هغې دپاره ځان له پکاري، د هغې دپاره تور طریقه که بره خیږي ځان ته پړې اچوي، یا ډېر په طریقه هغوی لګیاي. او د دې بدن دا محسوسي دا خبره چې دا بدن ډېر قیمتي دی، که دی نو زه به هر څه وکړم څه به زمونږ ورپدو دي مړه خوا شه دا پکې چېرته ده وکړه ده بلو چې ګورو چې یو له لاسې پرې کړی، یو له ککرۍ والي، یا بې دیوال راولېدلی مړ پروت یې، یا دغه نور ولې صفت کوي پښتانه به منی زړور قوم. دې ته زړورتیا نه وایي، خفه نه شي، خو دې ته کم عقلتیا وایي، د زور د راښکاره کولو خپل ځای. هلته سړی زور راښکاره کوي، په دې کې څوک زورونه نه راښکاره کوي او نه زړورتیا راښکاره کوي. دا ستا بدن دی، ده په تا حق دی. نو موږ په دې کې ډېر لاپروا یو، او دا موږ ګورې ځان سره ظلم کوو، دا موږ د ځان سره ظلم کوو. او څو کیسونه ما په خپله دې خبرې شوې لیدلې، څو کیسونه لاسونه یې لګېدلي دي، پرې شوي دي، راولېدلی دی، ملا یې ماته شوې ده، دیوال پرې راولېدلی، څو کسان پکې په یو ځای مړه شوي دي، هغه څه شی لګوي هغې سرمن ولا خراب پکې، ځکه چې ده احتیاط نه یې کړی. نو زما تاسو ته نصیحت ته دي کې احتیاط ډېر کوه، دغه شان د ګاډي هم خیال ساتي. ښه، لکه مثال د بریکونه برابر نه کړو، یا ټیرونه برابر نه کړو او ټیر پې وډزېد، څه مو خیال دی؟ تاسو خو بالکل څه نه وایي، صحیح ورسه ذمهوار دی. دا دو حالات چې دي یاد کوي، دا اولنی او دا دویم، که زیاتې یې کړی یا یې کمې کړی، نو په دې کې ډریور ذمهوار دی، دی به دیت هم ورکوي او دی به کفاره هم ورکوي. ښه، دو نور حالات دي اوس دې کې یاد کړه. درېیم حال دا دی چې د اکسیډنټ د دې ډریور د لاسه شوی دی، خو ده د حرکت د دې دپاره وکړو چې دا خوا کې کسان د اکسیډنټ نه بچ کړي. لکه یو سړی روان دی ګاډی چلی، او اکدم روډ ته څوک راووتو، ماشوم راووتو، څاروی راووتو، او ده دا ګاډی تاو کړو. چیرې اکسیډنټ ونه شي، نو چې اکسیډنټ ونه شي نو دی به هم بچ شي، دا مخامخ چې کوم شی ده خوا کې چې کوم خلک ناسي ده به هم بچ شي. ښایي ته ګس ته لاړو، د هغې د لاسه ګاډی د ده نه بیا کنټرول نه شو، اکسیډنټ وشو. دا درېیم. څلورم بیانو بیا به د دې نتیجه، څلورم هغه دا دی چې د ده پکې هېڅ دخل نه وي. هېڅ دخل څنګه نه وي؟ لکه ټیر وډزېدو د ګاډي، یو ښه نه وای ټیرو، یا دی به پل باندې روانو، پل
راولې دوه د تسپتو چې بل راولې یا د خسې روانو بل ګاډې براغې وو په دې دوه حالاتو کې د ډرایور زموار دي سلورم کې خو بالکل واضح ده چې د بګې څه ګناه نشته دی دریم کې چې د کم کار کړی دی په څه نیتی کړی دی چې د نور خلک بچ کی نو دی دو حالاتو کې زموار نه دی او په دغه دوو کې زموار دی پوه شوې به کنه ما کوشش وکړي چې دا مسله بالکل تفصیل سره او په اسان انداز سره بیان کړو چې موږ د دې مسلې ټوله پته ولګي.